محترم مسلمانانو خویندورونو، تاسو د اختر په غوښه باندې دا وظیفه وکئ. صرف 11 پیرې دا صورت تاسو په دغه غوښه باندې ووایئ او بیا دا غوښه که په خپله خورئ، که په ملګرو باندې خورئ، که په خاندان کې په چا باندې شوئ، که په بل چا باندې خورئ، انشاءالله فایده به دا وي. الله پاک به تا د فقیر نه مالداره کوي. دویمه خبر دا چې ستا کوم دشمنان دي، کوم حاسدین دي، تا سره نه لګي، په مخه تا ته کندې کني، دغه رنګې ستا خلاف منصوبې سازئ، نو د هغوی نه د نجات دپاره محترمو په دې صورت کې یو ناشنا خبره ده. نو که تاسو هم دا غواړئ چې دشمن هم تباه شي، دشمن هم ختم شي، او دغه رنګې د فقیر نه بادشاه تاسو ساشئ، او دا ستاسو نیت دی چې کله الله پاک موږ له د قربانۍ حیثیت راکړي، موږ هم قرباني وکړو. انشاءالله العزیز انشاءالله الله پاک به دې وظیفې په برکت باندې ستاسو دا تمام کارونه کوي، ورسره به الله پاک ستاسو حاجت پوره کوي، مشکل به ختموي. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د ډیر زیات بخونکي او د ډیر زیات مهربان رب په نوم باندې. زه ګواهي ورکوم د دې خبرې چې د الله پاک نه علاوه د عبادت لایق بل څوک نشته. نبي کریم صلی الله علیه و آله وسلم د الله پاک رسول او د الله پاک بنده دی. چې محترمو، زموږ کومه وظیفه ده انتهایي لاجواب، انتهایي پاورفل ده. او داسې ده چې کله تاسو د اختر غوښه راوړئ، قرباني وکړئ، یا دغه رنګې بل څوک تاسو کره غوښه راوړي، نو په هغې باندې صرف د یو وظیفه وکړئ. انشاءالله الله پاک به تاسو د فقیر نه بادشاه کوي. دغه رنګې الله پاک به ستاسو هر قسم حاجت پوره کوي، الله پاک به ستاسو هر قسم مشکل دا به ختموي. محترم مسلمانانو خویندورونو، ډېره ګټوره او ډېره زیاته مزېداره او عظیم‌الشانه وظیفه ده. کوشش وکړئ چې په خپله موقع ملګرو سره هم شیر کړئ. میس ترې نه شي کوم میش والا، ځکه چې دا وظیفه زه کال په کال کوم او د هغې فیډبیک ډېر زیات را روان دی. خلک دا وایي چې یاره زموږ سره کارونه وشو، دغه رنګې الله پاک د قربانۍ موږ له توفیق راکړو. نو که تاسو هم داسې غواړئ چې ستاسو دشمنان دې ختم شي، الله پاک دې تاسو سره د قربانۍ توفیق درکړي، نو راځئ دا وظیفه را سره وکړئ. انشاءالله العزیز ډېره زیاته فایده به کوي. وظیفې ترتیب او طریقه کار به داسې شي چې کله تاسو د قربانۍ غوښه راوالئ، مطلب دا یا تاسو په خپله قرباني کړې ده یا بل چا تاسو کله غوښه راوړله، نو دا غوښه به 3 حصې کړي. 3 حصې یې کړله. په یوې حصې باندې به 11 پیره سورة الکوثر مکمل وي. سورة الکوثر به پې مکمل وي. انا اعطیناک الکوثر. نبی کریم صلی الله علیه و وسلم ته الله پاک محبوبه ما ته د حوض کوثر درکړی دی. فصلی لربک، مونځ کوه د خپل رب دپاره. لومبی مونځ شو، موږ د اختر په ورځ مونځ وکړو، ونهر او قرباني کوو. نو دویم نمبر بیا موږ څه وکړو؟ قرباني وکړو. نو که مخکې قرباني وشوله د مانځه نه، نو صدقې قرباني به نه وي په ښار کې. نو کوشش پکار ده چې لومبی مونځ بیا قرباني. ان شانئک هو الابتر، ستا چې کوم دشمن دی دا موږ همیشه لپاره ذلیل ساتو. لومبي آیات کې د نبی کریم صلی الله علیه و وسلم منصب ذکر شو، په دویم کې د پیغمبر علیه السلام شان ذکر شو، او په دریم کې کوم دشمنان د پیغمبر علیه السلام دي الله پاک دا وزه نامراد. نو که څوک هم دا وظیفه کوي نو دغه فواید دا به ورته حاصلېږي. نو تاسو به 3 حصې کې د غوښې 3 ټوټې به کوئ. په هغې باندې تاسو په یوه حصه باندې 11 پیرې سورې کوثر، په دویمه حصه باندې او په درېیمه حصه باندې تقریبا 33 پیرې به تاسو باندې سورة الکوثر تلاوت راشي. کوشش وکړئ چې کله هم تاسو خورئ نو دغه عمل وسه کوئ. انشاءالله ټول فواید به الله پاک تاسو ته حاصلوي. الله پاک هم خوشحاله آباد ساته. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.